السلام علیکم ګران کتونکو، هیله لرو چې روغ جوړ خوشاله جمدی او ګړندی به یو ګران مینوال تاسو د وخت ګورې پی ټی وی نشه خپرونې د پیښور څانګې نن خپنېغه په دا سات په پروګرام کې زموږ ساس قربا محمد آفتاب او ما سره ملګرتیا ورکي هیله لرو مینوال چې زموږ خپرونې به ساس خوښیږي. روزانه ساس د پاره دا وړاندې کیږي نهه بجو نهوال تر سیم بجو پورې. په نن ورځ پکې زه تاسو سره ملګرتیا ورکوم. ساسو کال ساسو میسیج به هم پروګرام کې شاملېږي او دا به تاسو هم پتئ چې کله موږ خپل سټوډیو ته راځو نو زموږ د پاره داسې خواږه درانه مشران او د داسې د خلکو ټاکنه شوی د ملمه په توګه باندې چې اغه زمونږ د کل سره یا زمونږ د معاشره سره یا زمونږ د خلکو د خګړې د پاره څه قسم حل زلې او څه کوششونه اړیکې د لړکې ساتي. نن موږ سره هم په سټوډیو کې یو داسې مرګري موجود دی چې زمونږ ډېر دلته یعنی زمونږ په مشرانو کې د پی ټی وی راځي ای دلته پاتې شوی هم دی او هغه نن سبا ډایریکټر سپورټس دی د اغه ایریا کم چې ایکسپرت او ته ویل شي امرج ایریا د خیبر پختونخوا چې په خوا به وته فاټاوي. نو په هغه کې کم فیسټیول د لوبو او د هلو زلو حواله سره کم پروګرامونه کیږي نو په هغه کې یو دا گیمونه هم دی کم د ځوانانو د پاره یا د نیوی کول د پاره کم گیم کیږي نو په هغه کې دغه طریقه کار څنګه دی سلیکشن څنګه کیږي کم خلک پای کې سلیکټ کیږي څنګه به د سپورټس ترازی څنګه به د فیسټیوال ترازی دغه لړکی موږ عبد الله شاه صاحب ډایریکټر سپورټس هغه خپل سټوډیو ته بللې دي ته په پروګرام کې هرکلی وي. السلام علیکم جی. څنګه جی تاسو دره تک ډېر زیات مننه جی، خوشاله اوسې جی. دره ته شاه صاحب وایي چې دا سلسله چې دا فیسټیوال چې دی د دې بیک گراوند سره دی او دا کله نه شروع کیږي؟ ډیر مننه شي. اول خو زه د پاکستان ټلویزیون ډیر مننه کوم چې همیشه سپورټس اکټیویټیز او نور کلچرل اکټیویټیز همیشه پروموټ کړی دي او خاص کر څنګه چې تاسو خورونه په ټول کلو علاقو کې هم راځي او لسه کتی شي او دا یو داسې پلیټ فارم دی چې دی باندې واقعي موږ خلکو ته دا ویلی شو چې دا اکټیویټیز څه دي. دا جی هر کال موږ کوو دا ایکس فاټا چې ورته وایي اوس ورته مرج ډیری از وایي زمشو دا ازلا ډیر ناظرینو ته پته ای خو زه بیا هم دا ریپیټ کما په زمشو دا ازلا کې زمونږه کمی ضلع راځي اغا جنوبی وزیرستان شمالی وزیرستان کورم ایجنسی اورگزئی خیبر دین علاوہ پاڑا چنار مومن بالکل مومن او باجوڑ او دین علاوہ شپگ ایف آرز دی ایف آر لکی دا ایف آر پیخور دے ایف آر کوہاٹ دے ایف آر ڈی آئی خان دے ایف آر بنو دی نو دا زمونگا فاٹا علاقہ و ایکس فاٹا اس چوہ تا مج دیری از ویلی شوز مر شوی دی نو د دې مختلف مطلب هر یو چې کم ډپارټمنټ دی هلته ایکسټینډ شوی دی اول نه مو خو اوسې په ډېر ښه توګه سره ګورمنټ دی باندې ډېر فوکس کړی دی چونکې دا یو فیز دی چې یار دا خلک چې په کم شو کې پاتې نو په هغې کې د نور اضلاع سره ایډ پار راولي نو داسې د دې باره کې د دې چې کم دا سلسله ده دې کې د سپورټس اکټیویټیز هم شته دی د سپورټس اکټیویټیز چې کوم دی دا د سپورټس یو میله ای چې دی کې اول مرحله کې چې کوم تحصیل لیول باندې کوم کلاړیان وي دا غي مقابله کیږي او د مقابلو کې ټولې مقابله شاملې لکه د کبډي پشان گیم هم شته پکې چې کوم زموږ خلک ډیر خوښي کرکټ دی فوټبال دی والی بال ټول ایون ووشو جوډو دا هم دی پکې تایکوانډو وغیرہ نو دا چې فرسٹ فیز هلته وشي په تحصیل لیول باندې بیا چې هغې کې کم وینر ټیمز وي بیا دلته موږ په خبر ته ټول کلاړیان راولو دې ظلم چې زمونږ کم کلاړیان او آفیشلز دي تاسو به ډېر ښکل مطلب خوشحاله بشي چې تقریبا 2500 کلاړیان زمونږ 2500 کلاړیان او آفیشلز د فاټا نه رالل نن موږ ته راورسېدل موږ ډېر په مینې سره ډېر وارملی ریسیو کړل او اغی لم دلته د سٹے بندوبست کړي دي اغی لا باقاعده ٹی اے ڈی از میلا او شو ټول ولا دا بیسیکلی دا اغی د پاره یو د مشغولتیا او د یو د پوزیټیو اکټیویټی ډېر خلې یو مقام وي د یو بل سره دی میلا او شي د یو بل سره د دی مطلب دل کتل شي انډرسټینډینګ یې جوړ شي په یو هاستل کې په یو هوټل کې وي بیا دلته چې دی څنګه کمپیټ کې نو دلته باقاعده مونږ دی نه او تلو چې څنګه لگا زمونږه مشر بابای قوم قائد اعظم بوی چې فیت ڈسپلن اینڈ ایکشن نو مونږ دی کې زمونږ مین موټو دای چې دی ڈسپلن چې کم دی تنظیم مونږ دی کې سمره نظم و نسق چې وی دومره وی نو هغه بس دا سوان به ان شاء الله تعالی دا گیمز سٹارټ کیږي بیا به چې دلته سبا دا اوپننګ سیرمنی وشي
افتتاحی تقریب به وشي بیا به گیمز سکیټرډ شي مطلب سر لکه کرکټ دی به باجوړ ایجنسی ته ځي ټول ټیمونه به هلته ځي هلته به کمپیټ کوي کرکټ باجوړ کې دی فوټبال به په ایف آر ڈی آئی خان کې کیږي وزیرستان والا چې کم مطلب هغه دي دینه علاوه په سب په ایف آر کوهاټ کې کیږي سب په خیبر کې کیږي ایون په پاڑا چنار کې با دا کھلاڑیان زی ہلتا باسکٹ بال مقابلی دی والی بال دی ٹیبل ٹینس نو دا با بیا مطلب مقابلی با ہلتا اوشی او ہلتا با بیا دا ٹولو چکم دے کلوزنگ سیریمنی خجی دلتا صرف اوپننگ آگا دے دلتا اوپننگ دے او پیخور کے چکم دے چونکہ زمونگ دا خیبر ایجنسی چکم زمونگ جمروت سٹیڈیم دے داغی بانی دا ریہیبلیٹیشن کار شروع دے آتا ریسنٹلی مونگ آگا سٹیڈیم چی دے اپ گریڈ کو آلریڈی چکم ایگزسٹنگ دے نو هلته مونږ چونکه دا گیم اوس نشو منعقد کولی نو مونږ پیښور کې کوو دا اتلیټکس چې کوم دی باډی بلډنګ دی دا په پیښور کې کیږي شاه صاحب دا راته وایي چې را په دې کې کم کم گیمز پکېږي لکه تاسو سرسری داسې خو ذکر هم کو خو جی جی دې کې تقریبا جی ولس گیمز دی زلک بیا هم جی تاسو دا ایکسپلین کوم بیسیکلی گیمز ډیرو خو دا کووډ راغې تاسو پته دا دنیا دا معاشیات نوالی هر یو شی باندې دا افیکټ شوی دی نو دا تقریبا یو دوه ځل لیټ شو ظاہر خبر ادا کہ بیا تاسو خپلم خلکو ته کافی اویرنس ورکولو د ټی وی په تھرو باندې چې دی کې بتا سو ایس او پیز فالو کوي نو گیمز ډیر داسی وی لکه کبڈی شو یا ریسلنگ شو چې هغه کې خامخا اندغه هغه کیږي نو هغه بیا پاسیبل نو نو لیټ شو نو اوس موږ سره اپورچونیټی واو ماشاءالله اوس خلکو کې اویرنس ډیر راغلی دی یا گورنمنٹ چې خاص کر زمونږ چې کوم هیلث ډپارټمنټس دی او دا هیلث سره ریلیټډ چې کوم خلک دی ډاکټران دی نرسنگ سٹاف یا دا پیرامیڈک سٹاف دی ډیر قربانی ورکړه لاو ماشاء اللہ مطلب کووڈ باندې کافی کنٹرول پاکستان وکړو نو دغه وجه نه داشه ڈیلے شو نو فی الحال مونږه 17 گیمز دی کې میجر گیمز چې کوم دی کرکټ دی کرکټ والی بال او فٹ بال دادا سی گیمز دی چې دا ډیر مطلب دین علاوه چې کبڈی دا پکې دین علاوه کراٹی دی باڈی بلڈنگ دی ٹیبل ٹینس دی بیڈمنٹن دی باسکٹ بال دی سکواش پکې جی سکواش دی زل لږ دی ان شاء الله دا انکلوډ کوو جی مختلف فسٹ فیز کے آلموسٹ 3600 کھلاڑیان درے زارا او شپک سوا کھلاڑیان پارٹیسپیشن کرو تحصیل لیول بانے دا چھ کم ماتا سو تا 13 ڈسٹرکس ہوئے دین علاوہ چھ اس پیخور تا کم سبا با کمپیٹ کئی بدلتا آگا دا آفیشل سارا تقریباً سا 2500 کھلاڑیان دی آگی بدلتا اس منگ تراغلی دی along with their officials and referees دی بادا کمپیٹ گئی اور نمبر ٹو دا دے جی چھے سپورٹس خطا اس تا پتہ دا یا دا سے مطلب سنگا چھے فنون لطیفہ دی آرٹس دے سپورٹس is also a part of that کا نا دا خو مطلب دا دی اثرات دا سی وی چھے آغیو کول دے اس کو دیر خلق و معشومان و لم پتہ بارال زی مونگا پتہ تقریرانوں کے دیر ریپیٹ کہو چھے کم زی کے پلینگ گراؤنڈ زی آلتا ہسپیٹلز نہیں شفا خانی آلتا کمی جے چرتا دا لوب و میدانوں نہیں نو ظاہر خبر ہے فاٹا نہ استاس ہو گو رہی زمونگا ہمیشہ نہ اور نن سبا ہو گو رہی ایون دا پاکستان کرکٹ ٹیم دا شاہد افریدی نہ بیا شاہین افریدی اس نن سبا دے رضوان دے ہم دا ایف آر نہ تعلق دے عثمان شینواری دے دا سی زمونگا پا پا بیڈمنٹن کی کم چیمپئن دے ہم دا مومن دے جن سے نہ دے نو ڈیر ٹیلنٹ دے دا فاٹا خلق تھا اس پتہ دا فزیکلی ڈیر آگ دی بل دا دے چ فاٹا کی یو مطلب یو دا سی فیس تیر شوے دے چے مطلب کافی مشکلات خلق ور سر مخ تشوی او آئی ڈی پی شول او دین علاوہ تا یو لہر راغلو نو زما په خیال د سپورٹس گراؤنڈز چې کم دے دا باغ خلق او تا یو اپورچونیټی یو پلیټ فارم باور کی چې اغي ال تا لاړ شي او خپل ځان ایکسپریس کی گیم او کی او یو خ مشغول تیا او کی او دې کې مطلب ماتا اوس مخ کې مو وی چې گورنمنٹ مونږ تا خاص کر فاٹا باندې ایکس فاٹا باندې ډیر زیات فوکس دی او ډیر پغټ توګه باندې چې کم دی د ډیولپمنٹ کارونه شروع دي زمونږ الحمدلله سټیډیمز دي گراوندونه دي تقریبا د فاټا په هر ان ایچ نوک اینڈ کارنر اف فاټا
زمونږه التا هغه شروع دي دا سلسله روانه جی دا دونیم زره تاسو یاد کجره دونیم زره بیا اکوموډیټ کول دلته په پیښور کې او په دې نه نه جی دا خدا څه دی جی هغه دا مرزا خان انصاری او شعر دی جی دا هر چا تر فهم خپل هنر هنر دی په هر چا دی خپل چار اکتفا نو ماشاءالله زموږ پروفیشنل ټیمز دی زموږ آری او شیلا کمیټي جوړ کړي دا دین زیات گیمز خو دا انډر 21 شوی زموږ دا سیکرټری صاحب او دا ڈی جی صاحب پیٹرنیج کے دا خو مطلب گورنمنٹ مونگا سیلری ہم ددی ہیلو چے گورنمنٹ چے کم دے مونگتا دے او ریسپانسیبیلیٹی را کڑے دا نو دا ڈیر بل دائی کھلاڑیان وی اخ پلم ڈیر ڈسپلنڈ وی او یس بالکل سیڑی تے او ٹینشن وی پزگا دا غی دا ہوتلنگ انتظام کول دا غی دا ٹرانسپورٹیشن انتظام کول خو دس از آر جاب اور ماشاءاللہ مونگ سر خو پروفیشنل ٹیم دے اگی دا مونگ سر چے کم دے بل دا دے چے دا تقریبا دا سلسلہ خو شپگ وہ کالو نرا روانہ دا فاٹا والا نو آغا زمون چے کم ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسرز دی زمون دل تا کم ایونٹ مینیجرز دی زمون دل تا کوچز دی مونگا اگی تا باقاعدہ خپل کار ورکڑی ہر یو سڑے خپل ہر کمیٹی مشر بھی نو ہی از ریسپانسیبل فار دیٹ او مونگا ظاہر خبر ہے زی چیک کوما بیا ما بانے بارا ڈائریکٹر جنرل صاحب دے آگے بانے بارا بیا سیکٹری صاحب دے نو آغا شے مونگ دیر کوشش کیو چی دیر ٹرانسپیرنٹ اور دیر خط طریقے سرے شاہ صاحب دارا توی لکا سنگا تا سوی چیر مونگ ار یو دغا اس او ڈسٹرکٹ دی دغا ڈسٹرکٹ کی دا فیسیلٹیز ورکو نو آیا دابا راتلون کے وقت کے یعنی یو سپورٹس کمپلیکس و پار یو ڈسٹرکٹ کی جوڑو چیئے کبار کسیم فیسیلٹیز وی کنا بیل بیل گراؤنڈ و دا سی سسٹم بھائی جی بلکل دے کے دا سی دا پچھا صدق یو سپورٹس کمپلیکس جوڑ شو پائے کہ ار کسیم فیسیلٹیز دیا دلتا پا پی خوش بلکل جی بلکل زبا انشاءاللہ کچرتا وقت میں لاؤشی زبا تاوس تا باقاعدہ فوٹیجز شیئر کوما زبا مثال اول در کم دا باجاوڑ باجاوڑ ہیڈ کوارٹر چے کم دے خار پا خار کے چے کم التا سپورٹس کمپلیکس تے جوڑو آلریڈی بٹ فسٹ فیز کے دا جی دا گورنمنٹ یو دا فاٹا دا پار اسپیشل انیشیٹو دا اے آئی پی اگے تے ویلی شی دا اگے ایکسیلریٹڈ امپلیمنٹیشن پروگرام دا یواز پ سپورٹس او پ کلچر کے نہ دا دا پ یوتھ کیم دا دا پ ٹورزم کیم دا دا پ ایگریکلچر کیم دا دا پ لائف سٹاک کیم دا دا مطلب ایچ اینڈ ایوری ڈپارٹمنٹ کے دا زب تاسو ته سپورٹس خبر کوم نو د دې چې کوم فرسٹ فیز او فرسٹ فیز کې بیا مزید دو فیزز او فرسٹ دا چې کوم الریډي گراؤنڈز دی مونږ سره لکه باجوړ خار کې چې کوم کمپلیکس دی دا به ری هاب کو او اپ گریڈ کو به ری هاب دا سي چار اری کې کوم شو نه مات تی لکه چار دیواری دا یا پوڑے دی یا ٹینکے دا اب او اپ گریڈیشن دا دی لکه اگے کې با مطلب تاسو وړ ډیر خوشاله شي چې ټرف دا حقي ټرف چې کوم وی ار ډیر یو ایکسپینسیو وړ نه در شي دی اب ال تلګو او کار پی شروع دی ماشاءالله ډیر تیزی سره دا سی با اغي کې دا جمنیزیم جوړ شو دا سی اغي کې مطلب د کرکټ اکیډمي مطلب چې کوم مسنګ فیسیلیټیز په اغه اویلیبل سپیس کې نو هغه به مونږ پکې جوړو سیم از کورم ایجنسی کې پړه چنار کې چې کوم د ډیر کوله زمون کمپلیکس خو هي کې کمه د فیسیلیټیز ډیر کمو نو التم مطلب د دی جی بجټ هم کافی زیات بجټ دی او هغه بجټ د دی وجه نه هغه دی چې اردی کې سپاتې نشي مطلب چې کم هم فیسیلیټی وی مطلب سکواش کوټ او یو ګول لیول نه ټول بای تور چې خلکو تدا اویلیبل وي خجیدار تو عائشہ سے بیا به خیر عائشہ سے کوشن کوي دار تو چې ردا کم گیمز چې تاسو شروع کړی دي د دې سلیکشن په کومه طریقه کار کیږي لکه التن دا خپل یعنی اوس د فرض کزه دا داسې د غلنې سره تعلق ساتم او زویم چې رزه دا گیم خوخوما او زما عمر شل کال دی یا پنځل کال دی او زه اوپنلی راځم او زما سلیکشن به بیا څنګه کیږي جی جی ټول اول خو جی ایج باندې براشو د ایج دې کې صدا سے بندیز نشته هغه وجه دا چې د انډر 21 ریسنتلی به تاسو ته پته ایدا زو فالو کړی اوس زمونږه کنکلود شو د آل خیبر پختونخوا نو دا اغی خپل ایج لیمیټ لکه انډر 21 دی انډر 16 دی دا د فاټا گیمز چې کوم دی دی کې چې سو کم مطلب ٹیلنٹڈ کھلاڑی بھی لگتا سو دا غلنے مثال را کو نو پ ممن دے جن سے کہ ات تحصیل دی زما په خیال نو ات کی غلنے او تحصیل لے نو دا تحصیل غلنے ٹیم چکم دے داغی لکہ دا کرکٹ ٹیم دے نو یو الٹر ڈسٹرکٹ سپورٹس افسری او داغی سره بیا د اسوسییشن ممبري لکه بیډمنټن خپل اسوسی ناغوی الته داسې چلو کی چې الته چکم ټیمو نه ریجستر کړي ځان مطلب یو پراپر ٹیم وی دا سینه چې هغه دومره مطلب یا کمزور ٹیم پاغوی کې کمپټیشنو کې چې کم ٹیمو گټي اغي کې تحصیل لیول باندې
بیا د غی خپلو کې مقابله وشي، بیا چې د تحصیل کې کمو غټي ا بیا ډیسټریکټ تر راشي، دلته بیا د نورو ډیسټریکټ سره لکه د مومن ټیم بیا د باجوړ او د کورم او د ورغزو سره چې کم دی بیا مقابله وکړي. ها جی، دا دلته چې کم راځینو دي ته مکمل لکه څنګه تاسو فیسیلیټي ورکوي ټی ای ڈی شو یا د سر کم ریلیونټ سټاپ وي جی جی بالکل بالکل دا جی ډیر ضروری ده. دا خو پلیئرز دی دی کې ظاهره خبره ده، دی دا حکم ده او دا دی خوشحالیم ده او گورنمنٹ ده دی د پاره باقاعده فنڈز مختص کړی دي او زمونږه دا خو مطلب زمونږه بچی دی مونږ ته ډیر نږدې زړه نه صرف ٹی اے ڈی اے نه ټول ناول مونږ مینه محبت او احترام او دا غی سپورٹس کټس پورا الحمدللہ مطلب اگے کہ دے بازارازو جی بیا خبر کو زیو منوالو په خبره تر روانه دي. عبد الله شاه سے مکسر موجود دي ډایریکټر سپورت سے ایسر په دغه ایونت سو فیسټیوال حواله سر سبا چې کوم نکټ کیږي راي حواله سر خبره تر روانه دي. خو زیو وړي دمه طرف تر نه پس بیا رازو مکسر سره اوسه. چې د اوخ کو باران دي ختم شي بیا بار لور غربي هو سر تمات مورم نه وای هغه تو سمور جان وای جان بخون دي تم گاي دا زیبر چرتا قسم میرے پر ذات رخدائی تو مجھے اس مکہ دا تلن میں دا سے رو باسما اسے خود ڈز بدن یا ڈز بھی کنٹا خو پک پل سادر کم سر تو رخ کاری پکور کم بے کو رہی هر کلیم نیوالو زری بیا خبره ترې تاسو سره روانوي د دغه د گیمونو د لوبو حواله سره یا د لوبغاړو حواله سره او دغه منډه تړې د گیمونو چې کوم دی نو دا ژوند د خپل د زمګ پر ډیر زیات ضروری دی. عائشہ دا ستا کنه ده بالکل هم دا ستا بلکې کوم ګورو نو کوم شي لوبې دي زمګ هغه صرف زمګ نور نه بلکې زمګ په صحت باندې چې نه افتاب سه مونږ ګورو ډیر زیات ښه اثر لړ کوي سر میرګاټ یو چندرو نه ده کنه نور ډیر گیمونه نور هم دا سه گیمونه دي کوم دغه حواله سره چې مونږ لګیا یو خبر یا چری کوم جی جی خجی دا تاسو جی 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 د پروګرام کې د لوبو حواله سره مو خبره تر کول نو سر دا راته او یی چې کم زمونږه د لوبو ایونت سی څنګه مونږه د صحت ریلیټډ خبر او کچې دا خو خبر یو کدي کې نوې ټیلنټ راځي دنیا ته مخ په وړاندې دي مختلف داسې پلیئرز راغلي دي ډیر لوی نومې جوړ کړی دی پیژن خود دې زمونږه د عام خلکو کم چې دي کې جیم د پاره دي یا ورزشی سکي د اغه سره طریقې کار دي پلیئرز چې دي اغه دې د پاره تاسو وغه ته تنظیم کړی دی. دلته خو میڈم دا سے دا چھ دا پشاور کے یودا سپورٹس کمپلیکس دے قیوم سٹیڈیم یو زمون حیات آباد دے نو دی کی فیسیلیٹیز ڈیر زیاد تھی مطلب دی کی دا فیمیل دا پارم تا اس تا پتہ دا خپل ٹائمنگز دی او کوچز دی او ایون فیمیل انسٹرکٹرز ہمشتا دے دلتا مسئلہ صرف دائی چھ دلتا بتاؤ دا کوئی یو رجسٹریشن فارم ملاوی گی اغه سره بتا سو چې کم د خپل سی ان ای سی او کوم ماشوم نو فارم به یاد والد صاحب هغه داغه یو نامینل فیس ویلا کا اوس داغه لګتا سو کرکټ اکیډمی کې کول غواړي نو 2500 روپے پر منت ظاهر خبره ده د اکیډمی چارجز هم چلول دي دا هر یو شی چې کم ده نو دا طریقې کار ده او فاټه کې چون کې دا شیخ لا اوپن ده اوس مونږه فیسیلیټیټ کو چوزل فیسیلیټیټ شي بیا بال ته مونږه ممبرشپ او اریو شی به شروع کو چې دا جیم او دا سکواش کورٹ سوار سره جوړ شي بیا به دې پیټرن باندې ال ته مونږه دا ریپلیکیټ کو بدا سیستم تاسو چې کوم دا گیمز روان دي سوال شروع کیږي نو دې کې چې دې د جنکو سرول شته دې من دا د جنکو کنه دې کې صرف نه دا فلال جی میلز دي جنکه زمونږ بیل گیمز کیږي جنکه گیمز بیل وی زب دی لک ٹاپک با بل طرف تم اگر کما دین علاوہ زمونگا فیمیل گیمز بزان لے انشاءاللہ مخ تبا بیا مدارس ہو چکم زمونگ سٹوڈنٹس دی مونگ فاٹا کی تا اس تا پتا دا سکولو نو ہم ڈیر دی الحمدللہ مدارس ہم خدیر دی نو دا زمونگ چکم مشر دے سیکٹری سے باغی
یورز دی باندې ڈسکشن کو چیر دا هم زمونږ بچی دی او زمونږ مطلب د قوم ځوانان دی نو د دې د پاره تاسو سره یو فیسټیوال هغه کین ان شاء الله تعالی ډیر زر که خدای کوي د فبروري کې با مونږه د ټول مدارس چې کمم د مرج ډیر یا ایکس فاټا والے دی دا وی ټول باول اومدا سي چې څنګه د دې پټر منه اول بال ته ټورنمنت کو د گیمز میجر گیمز پاغي کې با د گیم سره سره مونږ د تلاوت قران پاک کمپټیشن بم وی ته چې هغه تل کمپیټ کی اومدا سي باغي لمونږه باقاعده یو ډیر ښه ټریټمنټ باور کو ٹی اے ڈی ایز اگیلا با اسپورٹس کٹس اور دل تب امنگ پہ خبر ترا واڑ دل تبئی اور دل تب ابیا کمپیٹ کے خپلو گے اور دین علاوہ ان شاء اللہ نور پائپ لائن کے نور گیمز دی مائنارٹی گیمز امنگا مرج ڈیریاز کے ہم مطلب خیبر ایجنسی کے قطع سو گورے زمونگ سکھ رونا ڈیر دی تاسے زمونگ پوزیرستان کے زمونگ کرسچن رونا ڈیر دی نو دے دی دا پارا ان شاء اللہ دے دی چکم فیسٹیول دی ایسٹر شو دیوالی شوا دا ټول به مونږه ان شاء الله تعالی منځو سپیشل پروګرامز به د دا ټول پایپ لائن کې شته دي شاسه په لکه زمون په خلکو کې چې کوم رجان دی نو هغه ډیر زیات د کرکټ دی او د سکواش دی نو دا سیس سپیشل فوکس په دې دوه دغه باندې شته چې را خامخه لکه تاسو په کې داسې ټیلنٹ په نظر راځي چې را دي کې داسې کلاډیان وي چې هغه کرکټ کې ډیر ښه هغه کې لکه تاسو شین افریدی ذکر وکړو یا د رضوان خبر وکړو یا په سکواش کې زموږ دغه ډیر زرهز او ډیر دغه هیستوري پاتې شو د کوم کوم کلاډیان چې ګول دي نو اوم د دې نه بالکل بالکل فاټا کې خو جی تاسو ته د کرکټ خبر وکوم چې یقین و منه ډیر زیات ټیلنٹ دی خو دا خلک داسې دي چې فزیکلی ډیر زیات سترونګ دی او هایټ او خاص کر زه هم چې د فاست بولینګ د پاره چې کم دی ډیر ټیلنٹ را روان دی او دا خدا تاسو دا ذکر وکړو ریسنٹلی جی زمونږه چونکی پی سی بی او ځان له اداره دا دغه یو پورا سیټ اپ ډیر زبردست نو مونږه دا غي سره کافی مطلب اوس یو پرائنشل لیول باندې یو ټورنمنٹ شو اگر او آل پاکستان کې خودل ته مونږه غي ډیر زیات تاغي سره یو جوائنٹ وینچر او زمونږه او دا آل کے پی کے او دا مرجڈ ایریاز دا سکولوں نو ٹورنامنٹ شو او ډیر د خوشحالي خبر ادا د زړه ډیر په فخر ویم چې زمو خیبر ایجنسی چې کوم دی هغه ټورنمنٹ وګټلو او اوس به دغه ټیم زی لاهور ته الته چې کوم مطلب نور د کراچۍ نه چا ګټلې د سند نه د بلوچستان نه ای سره به کمپیټ کړي نو دلته مونږ جی مطلب د پی سی بی سره زمونږ وی کافی د دې چې گراوندز پکار وی ٹرائلز یې نو مونږه هغه کو نور هم خپل چې کوم ټورنمنٹ کو خپل کو او د سکواش جی داده چې سکواش کو کتا سو دی رنگ روڈ باندې دلته زی تل ته وتا سو ماشومان اکثر ملاویږي د کټس پیدا ماغه خو زمونږ چې سونه لیجندز دی جانگیر خان جانشیر خان دی ټول چې کم دی د دې نوی کلی د دې علاقې نو دلته ٹرینڈ ډیر دی او لګ مطلب د افسوس خبر ده چې پاکستان واقعیا چې کم سټانډرډز بینچ مارکس یې سیټ کړی وو هغه دومره هغه اوس ټیلنٹ نه دی را روان خو هغه کې مګین جی داسې ده چې موږ سره باغ دلته سکواش کوډ دی دلته ماشومان رجسٹرډ دی او دلته چې کم دا لیجنډز دی آن اینڈ آف از وینم دی د کلاډیانو سره چې کم دی کافی کله کله موټیویشن لور ته راځي نو هیله کوو چې ان شاء الله فاټا کې چې یو ځل موږ دا سکواش کوټس جوړ شو او دا خو ډیر ایکسپنسیو دی چې په دې باندې ډیر خرچه پس نه ان شاء الله جی ګورنمنت بجټ مختص کړي دی ان شاء الله ایس هغه نه کوي چې ټیلنٹ راځي نو دا پلیټ فارم خو بخا مخاور کوي خجید نه وړاندې مو خبر کوله په دې سپورټس کټس باندې او تاسو چې موږ د ډیسټریبیوشن مو کو ورمونډ کو جی جی دا خو ډیر ایکسپنسیو دی کې څه جی جی بالکل دی کې کلاړی لبا مکمل هغه ملای بالکل جی دا ډیر جی زه لګا تاسو ساوث وزیرستان دا غیخ پل ټریک سوټ ته خپل کلر دی اچھا گرین دی اچھا یلو دی ډیر خولی باقاعدہ غیبا نشات لیکلی وی دین علاوہ فار ایگزامپل دا کرکٹ دا فٹ بال اگر دینا بوٹان ٹریک سوٹ دا خو ټول ہوتا دے او بیگ چے کم دے دین علاوہ لگا دا کراٹے پلیئر دینا آگتا دا باکسنگ دے آگتا اکارڈنگلی دا کٹ ورتا ملائی گی کٹ دا ٹول ہوتا پارا ضروری رو ٹول لمنگ ورکو چے سونم پلیئرز راگلی ٹول لمنگ پروائیڈ کو او جی او زمو په پښتنو کې خبر ادم د چیرې ماشومان کله دغه سبق یا خاص کر سکول کې وي دا مور خپل ډیری اجازه تم نه ورکې یاره وي ته به سبق وي که ته په دغه کې منډه وي جی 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 نو دا سه واقعیت هم ډیر راځي ډیر دغه هم خو خیر تاسو چې غو ډیسټریکټ لیول باندې ال کې غیږ خپل دغه سره جی جی بس خو ظاهره خبره ده خدا سه ده چې زما په خیال ټیلنٹ یو دا شی دی چې دا یا پټی کې سو کوئی روک نہیں سکتا اس کو کنه چې یو ځل یو ماشوم کې ټیلنٹ لګا زما یو مثال لار کوم د پاکستان د ټیم تاسو زیات تر زموږ چې کم مطلب کرکټران دي سو مطلب ډیر یو
غریب بیک گراؤنڈ نو خواہی کے یو کمٹمنٹ ہو یو ہارڈ ورک کڑے ہو نو اللہ نے دے مقام تھا راوستلی صحیح جی اکثر کومنګ غورو د هارد ورک خبره تاسو کنو ډیر زیات پلیئرز دی هغه هارد ورک کو خو اغوی د سدي چې من اغوی لار شي بهر ملکونو ته په دې سپورت کې نور نور ملکونو سره یعنی من هغه کمی ټیم ته خوره غل نه وي خو اومدی په مقامی کش باندې یا کم تحصیل کش باندې اغوی بهر ته لاشي نو اغوی د پاره چې کم پروسیجر دی لکتا سو دیم کپا هغه باندې رڼا واچوي چې هغه د پاره ریکوایرمنټ سوي او د هغه مکمل پروسیجر سوي چې اغوی بهر لاړ شي نور ټیم سره تل تک لو بي وکړي دیکھیے ہو جی اس دا سے دا چھ ما تاسو وی چھ ایسوسییشنز وی لکہ ز تاسو وی ما اس ریسنٹلی دا سائیکل ریس کی گی سائیکلنگ کی اس دلتا ام تاسو دلتم بیا ٹرینڈ شروع شوی دے دے رنگ روڈ بائیں چھ تاسو دا الکان اکثر سائیکلنگ کی ہو نو دا بیسیکلی زیات لکہ سب بیا دا فٹ بال مثال لرکم چھ اس آغا ٹیلنٹ آغا لیول تا رسول یا باہر تا لیگل دا د ایسوسییشن دی خو ز خپل لګه د ډایریکټریټ اف سپورټس چې کوم زمونږ دی دی چې دا سه ټیلنټډ کلاړی وی نی نو هغه پورا دا ایکسپنسز دا بیر کوي لاهور ته ټریننګ تا ایون ریسنټلی زمونږ د سوات یو ماشوم وا هغه زما په خیال اوس په دی انډر 21 گیمز او یا کوم ما ته صحیح یاد نه لري پاغي کې ډیر ښه پرفارمنس کړو نو پاغي کې باقاعده اسپورټس ولا نو زمونږ چې کوم ډایریکټریټ ڈی جی صاحب دی هغه سپانسر کړی چې دا به قازقستان ته مونږ لیږو ټریننګ ته او زمونږ جی خپل پایپ لائن کې او داسې پروګرام دی هغه د پاره هم باقاعده پیسې مختص شوي دي هغه هم ټیلنټ هانډ دی پاغي کې مونږ داسې ده چې مونږ په یو ماشوم باندې پوه شو چې د کې ټیلنټ شته دی او دې مخکې تللی شي نو هغه به مونږه ان شاء الله منتھلی سٹائپنڈ به ورکو یو کال پورې او لکه لیگو به لکه مونږ ته دای لکه څنګه چې کرکټ کې ان سی اے دا نو هغه ته به بهترین الته به ورته کوچنګ کیږي چې فزیکلی تا ته کم ایکسرسایز وس پکار دی یعنی دی نو دای چې شته دی دا په مونږ خو دې لیول باندې سپورټ کولای شو چې یار مطلب هغه مونږ یو فائنینشل سپورټ ورکو او ټریننګ چې کم دی نو هغه کې اوس ډیر ټیلنټډ وي په ځکه دا ګورنمنت هم بیا خپل رولز اینڈ ریگولیشنز دی یار کلاړي خو تاسو نه شي لګلې او چې دا سه ایکسټراآرډینری ټیلنټ بالکل لې لېږي جی زمو ډایریکټر شاه صاحب دار تو په دې کې باز نیم ګیمونه دا سی چې غد ټوریزم سره ډیر زیات غصه جی جی بالکل ساتي لکه سایکل ریسینګ بالکل جی او زمو خو دا فاټا کم ایکس دا غد نو هغه ډیر خپل علاقې دی لکه ک خیبر والو نو خپل خپل هیستوري دی خپل بیک گراوند ډیر لوی تاریخ ساتي کورم ایجنسی والو نو پای کې کم داسې لینڈسکیپ دی داسې علاقې دی نو پای کې داسې یا شوال کوالو هغه ته وګورم داسې څه طریقه کار نه کیږي چې بس دغه ټوریزم او سر پروموټ شي بالکل جی سایکلینګ خو زبردست ټول دی د ټوریزم ایکسپلور کولو او زه تاسو ته هم ډیر فخر سره چې الحمدلله دی فاټا کې خو اسې آغاز چې اغشته وو ایکس فاټا چې کله وو په مومند کې دا فرسٹ ټایم سٹارټ شوی وو هغه ټایم کې گورنر صاحب ہو اور جی سوک التا زمنگ مشر ہو وقار علی خان صاحب آغ التا پولیٹیکل ایجنٹ ہو نو آغا التا ٹو ڈی ممند یو سلسلہ شروع کرا نو آلاتم آغا ٹائم کے داسی او لگ ڈیر زیاد خن ہوں خبار علا ڈیر زبردست انیشیٹو ہو اور پاگی کی کمال دائی چتا سو ڈیر خلق انگیج کے ایزان سارا نو آغا بیا پا دویم کال بیا مونگا ہو کڑو التا نو دا گرسل ورتا وی بارڈر دے دا ممند جن سے نو آغا التا آغی پوری مونگا وکڑلو الحمدللہ دیر زبردست او آغی که دا کمال خبر دا و چه دا کلی دا مشاران چه کمو دا ملکان دا طول مونگتا چه کم دے کنا پا دی غرونو بانی ناستو دا پاکستان جنڈے وی ورسرا او آغی که چه چا گٹل یا ماتا اسم یاد چه دا سند لکو نو آغا ملکان اون پا کی بیا اعلانو کو کنا وی زما طرف نم 500 او دا او دا دیر زبردستی ورد جو نو ریسنٹلی جیز چه دلتا اس مونگا اما غشه دلتا بیا اپلائی کرو اور دی 14 اگست بانے مونگا جی ٹور ڈی خیبر نم بانے یو اگا اکڑ لو فرسٹ ٹائم روزیم ڈیر کم وے نو سائیکلنگ فیڈریشن مونگ سر آگے کے ڈیر مڑست اکڑلا اور مونگا چکم دے آگا پروگرام ڈیر مزدار شو پاگے کے آگا علاقے تا اس تا پتہ دے ڈیر کلی غریزی علاقے دے اور تاریخی دا درہ خیبر کو ڈیر زبردست ہے نو آگا مونگا چی اکڑ لو بیا مونگ ذہن تا دا خبر رالا چی یار دا ٹورزم ایکسپلور کرو نو آگے نہ بعد جی بیا ٹور ڈی اور اگزئی ہو شو زمونگ دا مرج ڈی ایریاز ام دا مونگ دا سپورٹس اینڈ ٹورزم ڈپارٹمنٹ والا کو ٹورزم ڈپارٹمنٹ پکے لیڈ اگشتے ہو ڈیر کلی جی دا ممند جن سے دا اور اگزئی جن سے دا غرونا دا گرینری ایکسپلور کرلا پاگی کے مونگ سارا ٹول ڈسٹرک ایڈمنسٹریشن ٹول ڈیر زیاد ہیلپ کرے ہو اور ریسنٹلی جی دا تقریباً درے سلور روز مخ کے کنکلوڈ شو ٹور دا ڈی وزیرستان ہو جی آدر ڈی آئی خان نے شروع ہو ڈیرونا بیا ٹانک تر آگے ٹانک نہ بیا جی آگا گومل زام ڈیم ورت ہوئی بیا داغینا وانا بیا دا وانا نے جی بالکل کم بارڈر دے انگور اڈا
ناغي کې ډېر زیات خلکو انوالومنٹ او ډېر زبردست او ټول چې کوم زمونږ سٹیک ہولڈرز دي نور زمونږ ډسټریک ایڈمنسٹریشن زمونږ ایل ای ایس ټول ډېر سپورټ او هغه نو واقعي خلکو ته چې کوم دي نیم زیونه تصویرانه ایریل هغه باندې چې هغه یو قتل ډرون کیمرې باندې هغه به چیردا کم زیاده ډېر زیات زبردست دا یو سائیکلینګ یو طریقه ده چې تاسو ټورزم ایکسپلور کوي د یو علاقې خوشا سی یو پختنه خیر زلرم بیا دا زمو په دې فاټا ایریا کې چې کوم دي نو ٹریڈیشنل گیم لکه نیزه بازی شو یا شوٹنگ شو یا داسې نو دا سم دغه پروموشن لپاره سکه سم هلې زل روان دي کنه دا که دغه هم یو ټیلنټ شته د مونږ خلک بالکل جی خلک ډیر خو خی دی کې خو په ممندو کې دا اوس دې زل دا سبانه با پلیئر زی ټول ال تک بډی دا خلک ډیر خو خی او دین علاوه جی زمونږ دا اف ار ټانک جنډولا علاقہ دا او یو ورته دا اف ار ڈی ای خان وای دا درا زندہ دلته دا ٹریڈیشنل گیمز دی دی دا تیر اندازی او دا نو دا تاسو اوس مونږ ته وې ان شاء الله تعالی دا به مونږه که خوده کې انکلود کوو به د دې د پاره به ما غزي کې بیا یو ټورنمنت به ان شاء الله ارینج کوو که خوده کې ډیر خلک کله ک زمو غو ته باغه یا کرکټ خو خیا بنه خو خی ابو چې رزنې زولم یا تلوار بازی کوم او دا شته دی په ډیر اولمپکس کې او په ډیر غکم دا کې څنګه کې په های لیول باندې کېږي نو مونږ وی چیر زمو خپل کلچر به مسر په مو شي څنګه تاسو ټورزم خبرو کې چیر ټورزم هغه سیستم هم د غشي وسره او سپورټس هم یو غم هم مین ستاسو مین دغه چې د دې د دې چیر زمو پټا تا هغه ایکسپلور شي خلک ایجوکیټ شي خلک سپورټس مین شي نور چې زړی کې سکه مې هغه ختم شي بالکل جی بالکل بس سپورټس د خلکو پیس لوینګ خلک دی او کلچر لري یو خپل موسیقي لري خپل اتان لري او دا سه د گیم سرم د دې ډیر زیات مینا دا او اوس خو ماشاءالله لکه دا ایکس فاټا خلک هم اوس زیات تر په سټل علاقو کې ډیر آباد دي او نو دی میرا ساتي او سبچ رقم ایونت څه سو پدې کې موږ الله زمو غونته او عائشہ غونته خلک پکې مو فن جی جی بالکل زاد دې استاسو ټي وي وساتت سرم ټولو توي مجي بالکل اوپن پروگرام دے دا ټول زمو چې سونه سپورټس لور دی ټول انوایټډ دی او ان شاء الله تعالی یو ډیر ښه خوندور پروگرام وي او تاسو ضرور راشي او موږ سره شرکت کو کوي موږ ډیر خوشاله شو ان شاء الله جی سو ډیر زیات مننه شاه صاحب دراتګ او دومره قیمتي وخت موږ لرا کوله په داس اکټیویټیز کې تاسو مشغول یو مې نه غوښنه موږ تاسو سره خوشاله شو تاسو په وخت باندې ان شاء الله ډیر مننه تاسو ډیر مننه